ګرانور ویدونکو او کتونکو لکی مروت در پیزو چې ار منګل تایو میله کیږي چې ډیر لری لری دینه خلک ورته راځي ډیر اسماعیل خان ټانک بنو نورنګ لکی مروت دې منچ چې چور کلی راځي نو دا خلک ټول ورته راځي چوک سامانونه خرچونه دې بار را رہی او چوکی کوي اوس امونه لگی دلی دی د ډیرو علاقو نه خلک امونه را روي خو د پنیالې امونه خلک ډیر په مینه او محبت سره اخلي پدې میلې چې د زلبیو جوړونکو د پاره یو خپل ځای مقرر کړای دا چې ټول په یوځی باندې ناشتي او دا زلبی جوړوي او بیا خرچوي یو بل کاستا چې اره میله تراجی او دا شربت خرچوي د یو ماشين لګولای دا او ډیر زیات رش په جوړي زه لږ لدنه پښتنه کوم چې دا شربت د لچیش نه جوړي دا چیش نه جوړو دا شربت ها مدام دا خاص خاص تر ما ونده اچھا پڅ چې جوړا ټول سره څنګه چيني پڅ پرش ها چيني دې نو وره ونده اچھا پدی کې خاص خاص کې پدی کې چرمغز دې پرون مې دې کې کاغري پدی کې رور مې هر یو شی دې ته ټکی دې مې دې کې دې وړو کې ګلاس پلس او غټ پښلا لدنه مې چې پښتنه وکړه دا دای وای چې زبادام خشخاش دا په دغه ماشين چې وړو او چيني و سره ګډو دې نه شربت جوړو او به خرچو پدې چې نور هیڅ شای نه ستدي او زکه په ما باندې ډوره رش جوړي او د ما شربت ډیر زیات خرچي پدې میلې چې کوم خلک سبزیانې خرڅوي ایغو د پاره یو خپل ځای جوړ سلای ده او ټول په یوځی باندې ناشتي او هر قسم سبزیانې خرڅوي پدې چې آلو پیاز ټماټر او داسې هر قسم سبزیانې چې دي دا راروي او خرچوي پدې سبزیانو باندې ډېر رش جوړول یو کس نه مې پوښتنه وکړله خو د پټو اخیستنو نه انکار وکړ خدای وویله چې موږ دوره سبزیانې ورو چې یو منګل نه تر بل منګل پورې رسېدلی شو دا ځکه چې له بازار او له کلو نه دلته په کم قیمت باندې سبزیانې میلاویږي دغسې له بنو نورنګ او داسې نورو علاقو نه په منومنو باندې پخې وریجې خلک راروي او دلته یې په دې میلې چې خرچوي دا وریجې دوه درې ګنټو چې ختمې شي او بیا واپس تس دیږي کورو ته وري غسی مثالې لپاره خپل ځای جوړ سلای دا لبنو نورنګ دا مشهور مثال ده او دا مثال بنو نورنګ نه راروي او دلته خرچوي او ډیر په کم قیمت باندې میلاویږي ګرانور ویدونکو او کتونکو دلته مټایي ګوړه او نیم کو ډیر په کم قیمت باندې میلاویږي او خلک دکانو ته وري او کورو ته یې وري
ग्रान अरविदुन को अवकतुन को तासे दिमा यूट्यूब चैनल चांद तारे स्टूडियो सब्सक्राइब को दो दिमा टोल प्रोग्रामों ने बता से डेर पर आसानी सरा आरवो और गोरो भाई।